او ستاسو په کلی کې څنګه یې ابر اتا کاکا بیا ولیکي ٹھیک تا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم او اسرا زم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا قرمندو دا وخت په شانګله کې اما په شانګله کې بنګلې کړي دي د محمد ایاز مرحوم بچیان ناصر دی ریکا کانو د نننا سمو د وړاندې تاسو د غمونو او د دردونو یو ډک داستان کتلې کچری هغه پروگرام تاسو نوې کتلې دا یو وړغون ته برخه ګورو بیا به ان شاء الله په نوې ژوند نوې سحر او نوې سفر خبرې کوو زمونږ سره وسی صحیح سماتی دا ها پر پوسراب دی پروگرام نمبر 320 د دریمې برخې سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم کاکیانو لراغله 528948 روپۍ پیسو باندې سو شول سمره ژوند بدل شو لومبه راځم زموږ سره پسند کې ناست هغه یو کاکای به تاسو تخکاریږي سنم دې ځوستا امریا امریا تیر ویډیو تاسو کتلې و د دې س بيماري و د پړپوس یا داسې یو مسله و لومبه خو تاسو څنګه سره کمنټ سیکشن کې دا شریک کړئ چا تیر کمنګ سون کې کوم تاسو دا وکړه نو هغه کې رنگ څنګه او نه نه رنگ څنګه دی کاکای کې څه بدلاو راغلی دی او کنه دی نو دا زموږ سره لازمي شریک کړئ بیا به ان شاء الله په نوې ژوند خبرې کوم امنا څنګه ٹھیک ٹھاک ابل ځل چې موږ راغلي استا یاد دی بیا مور له پیسې ورکړې تاله پیسې اخیستو څه زړوکی ولا غستی وی ورې چې دې سر لګ لاندې کېنه مخه او دا بوټانو جوراب دې لمو غستې او کور له سوا غستې خوراک لکنه اه څه راوړې مالټې هولېرو مالټې راوړې یو د شنګلې په دې غره کې چې داسې دې تود نور تنا سینې زما په دې تندې لګ لګ خوله د خوګره موسم ډېر یخ ته زکنګ پیاده لارې ډېری والی نو بیا مالټې سم خوان کوي کنه ها چې دا مالټې د څه پشان د امونو پشانی ورهګا پشانګله کې مالټې د امونو پشانی او ستاسو په کلی کې څنګه یې ابر اتا کاکا بیا ولیکي ٹھیک تا مالټې د مالټو پشانی او کدا امونو پشان تاسو نوم دی جو امریا څنګه یې ٹھیک ٹھاک ماشاءالله جامې دي ځان سمې خولې اغېستې چې دا چرته وي مور اغېستې مور ته باندې خرچه وکړه سونه چامپل بوټان جورابې چامپل بوټان یې ولا واغستو جورابې چې دا جوړې د لپس واغستو پاتل سوا اتل سوا سونه عمر باندې جوړ واغست نه ویجو ما پلاچ مور واغې نه پرستا بیا نو واغست دا کاکای نن ولې زیر لا رنگ ما خو هغه کاکا نه تاسو کړو په لیکلو کې باغوي سره لګلې خو ما ته خوده شي ښکار چې کاکای وست لکوټي خښوي د کسنګ ا جوړتي اشتا نه سم سره دیو نه جوړم سناتی وانه وسته تکلیفي نه سونه علاج دل مور کو 50000 روپو غلم 50000 روپو باندې ولګا ا هو ته بيخي نه وکړې کنه ها نه وکړې نه چاته بدو اکو تا تا او نور چاته فل ته سړو ته تاسو ته او سړو ته بم کو چاش پیسې را لګي ا هغه تروریانو ته ا هغه ته بم کو نو بیا هو ته زه ټول کوټه کاکا ته خواند چاچ پیسې را لګي هغه ترور ته خواند زه
نسی تیر اکتا پوسو که کنو ایزا ما جامعه سنگ دی جامعه سنگ دی جامعه سنگ دی بس دا چاگوی کل رو لگی بیا تا تا بیم خواه تو اصانم دیزوانا تو پیل سنگ ای خیمه سکول که خو پیل شوی نای نا پاس شوی آه واره گت سوم کی سبا کوی دریم کی دریم کی و تال مور سوا غستا جامعه چا خرچا مرچا در باندې وکړه سوی در آغیست و خوراک سکاکی ده جو جمپر از جو بودن او خوراک لی در ساگیستی و میوه اسونو میوه دلالی ایسی در کی میوه که دیسا خوخی تاپیانی خوخی ما سر خوی او تاپی بجب که واقعی کچی کاکای لیمی ورک روز بلشتی نیش تالا در کمانو سو کم پیسی در کمان پیسی با تالا در کمانو بیا و چا تا دوا که تاتا واره گاو آقی کاکا تا کم جی ویڈیو گوری تا بم کهو زد شابست نو دوگانی کهو ایز بیا خورا اسلام علیکم و علیکم سلام سوی خورای در نوی جوان پا حوالی سرا جوان پا حوالی سرا دون دیر خکلی کار چلیگی یاول از زر ادریس اروپای شیدی لاندی میاشتی دی میاشتی ساب کتاب منگ ندی کردی ماشاءالله دا خو شوی دی خو سونو پیسې رالی چرته هم بندې کړی څه دکان دی دغه د راشن دکان دی چینی ده اوړه دي غوړي دي او نری بیرې سامان دی دغه سامان دی او ګیرانه ده دا په کوم ځای کې دکان دی دا کته دی دغه چوغ دغه کې نږدې دی دې کلي کې دې کلي کې نږدې چوغ کې دکان دی دا اولنۍ میاشتې سونه ګټه درکړه اولنۍ میاشتې یوولس زره درې سوه ولنه میشت گټه دا غرا کړل نو دغه پیسې باندې بس کو بیا دی پیسې منی بس زانه بیرتا دی وړو لا دی لپی یو شی بر شی اخله ما زانه په کوټی بندو بس جوړو ما را دې قرض او کی ور کوم سله غړي را شام ته را شو چې را زوس دوم را د چ سمیاش کې بس راځي اوس خو ډیر زیات خوشاله واړم بیم ډیر خوشاله دی الله دې ستاسو ډل مرستو کی خدای تعالی دې پتاسو رخونه او کی په خدای دا جان خوشاله ستاسو نصیب کی دې جان دې خدای پاک نصیب کی دا یو کاکی دې کنه خو زما ټاپیانه خو خینو سټ ټاپیانو لور خرچه مرچ ورکې روز 10 روپے 15 روپے لور کوم اوس الله تعالی دې تاسو مدد کی لوی الله تعالی قدرمند اوسنګ جم تاسو ته پروگرام لومبای برخه کې خورې لاغلې 528948 روپۍ 15 لک روپۍ دل تخته د یورور سره دکان کې انویسټ کړی دی الته به هم ورزو تاسو ملاقات په دا غرور سره کو شل زر روپۍ د کاکیان ته ملو شوې د دې چې کم خایسته کپڑے وی نه پیزارو نه وی نه یا کاکیان کم وای چې مالټي کینوانی راوړه یا کورل راشن نوغه دین علاوه د دې زمنګ سره 8978 روپۍ دی دا اوسنګ سره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن چیرمین صاحب شریعت صاحب راغلی دی د سعودي عرب نه د یو څو ورځو په مختصره چوټۍ باندې او ډیر زیات منندوی یم چې راغلی دی را سره پروګرام ته هغه ته خواست کوو چې راشي او خپلې خورۍ ته 8950 روپۍ حواله کړي خورې کوم پیسې تاسو لاغلی وې ستاسو حق تاسو ته پوره میلاو شو پوره میلاو شو زما حق ټول ته پوره میلاو شي کوم پیسې چې موږ راغلی وي ټوټلي موږ ته میلاو شي پوره حق میلاو شو یو دکاندار سره نوم دی دکاندار جمسید خورزو قدرمندو جمسید رو سره تاسو هم ملاقات کو دکاندار ته هم خیو زمون سره اوسئ ها قدرمندو د بچانو ژوند هم تاسو لیدو الحمدلله راغلی ما د جمسید کاکا سره ولالی ما داوی په دکان کې تاسو وګوره الحمدلله په دې دکان کې هر هغه د خوراک سکاک چې کوم سامان دی کوم شی خوردنوشت نو په یو وفر مقدار کې دلته کې پراته دي د دوی سره د دغه بچیانو لپاره چې کوم استاسو مینا محبت او اخلاص راغلی د 15 لک روپو په شکل کې غدی ته میراو شوی دی السلام علیکم کاکا و علیکم سلام تر ته وایي کوم 15 لک روپۍ چې دغه بچیانو تاسو ته میراو شوی دی ټول دې دکان کې انویسټ کی آیا دین علاوه بل داسې روزګار شته جی هغه خو څه په دې کې هم دی او بار ولوم موږ داسې کاروبار کوو چې موټر سایکل اخلو خرڅو دا موټر سایکل مې وسارست دي ها دا ولا خرڅو مې یو مولا بل ورځ خرڅ کړل او داسې کاروبار ولا کومه او هغه له ان شاء الله خو خپل پیدا را روانه ده زمون کوشش هم ده چې را موږ هغه د لپاره د سیو کوچ د هغه زندگی جوړ شي دا خو دا ویډیو ډیر خلک ګوري وایو بینه خو لکه چې شپږ ته زر روپۍ هم موټر سایکل به غټي خامخا غټي 2000 3000 هم غټي 3000 هم غټي ها شپږ ته زر نه غټي کنه کاکا نه موټر سایکل لای نو دې به سر 3000 روپۍ غټي 1500 د دې 1500 دا غټي معنا نه دې دې معنا نه ستا ملره څنګه چې زموږ سره زموږ دا رو راغلي د سعودي نه مسافر دی دا خو دې د سعودي دوبه ملیشیا د ټوله دنیا مسافر خپل بچانو د رزق نه یوې ونونه رو شو پیرا شي د بچانو ته ملاو شو روزګار د دغه بچانو د نوې ژوند
د پاره بو تاسو سونه مرستي کوي لومبي میاشتې پیسې سومره ورکړي دی مخکې کې هم 11300 روپے ورکړي هغه موږ ته کم کې پیمنٹ شو جو غم لټ شو به چې هغه باندې کله سٹارټینګ اخلینو ټایم کم ولګه او ساته زموږ د کوشش دي چې دا بڑاو شي دا و د پاره نور زیات نه زیات وشي لکه کارمندو یو داس انسان نه سره دی چې زه به تاسو ته دا ویم چې خادمی اعلی دی د اخلاص په سعودي عرب کې د سعودي په خاوره باندې شریعت صاحب دی را سره شریعت صاحب جی شانګلی یو لوی سفر دی یو لوی سهر چې کومه وختي راوتی یو تیر په مختصر چټه باندې راغلی او بیا د هم دلته زموږ سره منډي ترلی یلته په سعودي کې د هم نه اول خو ډیر زیات شکریا دا کوم سه دی ولیدا د نزدینه او سمره خوشحالي د تنن محسوسيږي او سوی خپل هغه لیدونکو کتونکو اوریدونکو چې تاسو سره تلکه ملاقاتونه کوي او تاسو سره مخ وړاندې هم سفر دی ډیر مننه چرمه صاحب تاسو او د ماماجی تاسو ډیر زیات مننه د خوړای خبره تاسو وکړه نو مونږ خو چې کم مهنت کوو مونږ چې تاسو دا مهنت دلته وینو په دې پیړ باندې نو تاسو ډیر زیات ستړي کوي سونه پیادل لاري لکه سهار مونږ 7 بجې راوتی دا د مازیګر دی اوس کنه نو تاسو هم ډیر زیات ستړي کوي بیا د ماماجی د خبرې مو اورید نو هم ډیر زیات خوشاله شوم کوشش تاسو دا وی چې دا پیسې خو راټولول هم لږ آسان دي دونه بنئ ګران خو بیا د انویسټمنټ ډیر زیات ګران کاری نو ماشاءالله ماماجی ښه جذبه لري او دسی خلک تاسو خو خوي چې هغه بیا دغه په اړه کې هم جذبوي نو ان شاء الله چې دغه کوندو یتیمانانو دغه باندې مونږ مطمئن یو کمی پیسې چې مونږ را دغه کوو کمزه کې لګي بیا ان شاء الله مونږ ډیر زیات مطمئن او خوشاله یم د عزت هم سکون ملاويږي څه پیغام ورکړل دین کو ته لیدونکو ته خو به دا پیغام ورکو چې د اخلاص سره ودرېږي او ان شاء الله چې تاسو کم ډونیشن کوئ یا تاسو کم پیسې را غونډوي نو اخلاص هغه په صحیح ځګونو کې لګي دا تاسو د ماماجی د مثال کته شه د سیمخ کې ډیره ویډیو غان دی هغه په پیج باندې چلی کی تاسو هغه وګورئ نو ان شاء الله ډیر زیات مطمئن به د اخلاص مټي جوړ شي څنګه چې مونږ مټي د غشان تاسو هم د اخلاص مټي جوړ شي ډیر مننه درکو جزاک الله خرمندو امید دې چې تاسو به د پروګرام ډیر زیات خوندونه اغستې کم زیات تاسو ډیر خونه او مزه واغستې زموږ سره کمنټ سیکشن کې لازمي شریک کړئ تر دې ته مې کته تاسو د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن پسې ووهئ د دې علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته په وخت کچري تاسو شارټ او سمارټ ویډیوګانې کتل غواړئ نو په ټیک ټاک او سنیک باندې هم تاسو موږ کتل شئ یو ډېر ضروری پیغام څنګه چې تاسو 13 میاشتې د اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمي ان هاستل هغه لنټر کتل او تاسو په مرسته او تاسو په تاون سره شئ نو دا وخت به هم تاسو د اخلاص په پرده ګورئ چې کم زمونږه هغه لنټر صحیح سپاتی وا یعنی دیار لس کمرې به ان شاء الله دا غې د شټرینګ کار روان دی یو ځل بیا به موږ تاسو نه دغه اپیل کوو چې په دې کې د تاسو سره طرف یو بورې سیمټو شي په دې کې تاسو د طرف سره یو شي په دې کې د تاسو د طرف یو سای کړه خښتې و شي نو تاسو ته معلومه وي چې بیا په 13 مهمه خبره ده چې هر رور هر خور هر ملګری هر لیدونکو او ریدونکو د خپل طرفه د یوې یوې بورې سیمټو پیسې په دغه لنټر کې دغه بچیانو ته وبخي چې د یو خاص هر او د یو خاص پر آغاز کېږي هغه به زمونږ استاد لپاره د کفالت یو ذریعہ ګرځيږي چې کیمرامن عمر ایت سره الیا سهار لور کا اجازه د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ